فرمایي واي يو وخت ځوانو واده ميلانو وكړ په مسجد نبوي کې با او سيدلم و در رسول الله صلى الله عليه وسلم په وخت عادت داو خلک به کله د سار مونز به وکنه رسول الله سلام بکينه ست خلک براله او چاچ به خوب لیدل و نو هغه به بیانو و نو زما پس لکه دا و چې کاش کې زې خوب وینم او رسول الله صلى الله عليه وسلم ته بیان کم و يو وخت ما خوب ولید چې قیامت او یو دو ملائکه او زیاده روان کړایمه ته جهنم طرف ته جهنم ته چکل زور ورسې دم نو د جهنم شکل چې وو د یو کوی یا د یو څا په شکل باندې او ډیر بد منزرو او په دې جهنم کې ما داس خلک ولیدل چې هغه ما پیجنل نوای ز ډیر زیات وی رې دلم او بیا مول چې اعوذ بالله اعوذ بالله اعوذ بالله از اللهنا پناه غوالم د جهنمنا اللهنا پناه غوالم د جهنمنا وایو ملائک ملک را له راث وی ویل چې تم یریګا وای بیا زه را یخ شم کله چې را یخ شم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خوب بیان ک یا په روایت کې راځي چې حفصه زينہ ته ابن عمر زنه دا خوب بیان ک او غیر رسول الله صلی الله وسلم تو ویل دې خوب څه معنا ده نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته فرمایل چې ان عبد الله رجل صالح یقینا ابن عمر جده دا نیک سره ده خو کچېره کاش کې د قيام الليل کوله یا په یو روایت کې راځي چې کان يقوم الليل فتركه د قيام الليل کول د شب تهجد به کول خو بیا پرې خوسته نو عبد الله ابن عمر زنه فرمایي چې ما دې بالله قسم مې چې دې حدیث نو رسته ما هیڅ کله قيام الليل نه دې پرې نہ په سفر کې نه په حاضر کې نه د مرستیا په حالات کې نه د صحت په حالات کې بلکې داغه په عبادت کې د اعلی رازی چې نافع د اغه مشهور یو خادم او د دا داغه شاګردوم ډېر دا احادیث داغه را نقل کړي دي اغه وایي چې د يو... پیوښ په کې په 50 ځل څلور ځل د عبد الله بن عمر زنهورا پاسه دوه منځبه کو بیا بسملا سره یو ځل به ودو شوبیا بیا برا پاسه بیا ودو شوبیا بیا برا پاسه ډېر زیات عبادت وکړو دویم هغه صفات چې په عبدالله بن عمر زنه کې موجودو هغه اتباع السنه ډیر زیات کوشش وکړو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو اتباع وکړي د دیو جن عائشه رزه نه فرمایي چې ما رایت احدن الزم الامر من, من ابنه عمر ما هیڅوک په دې وسنې زمانہ کې داسې نه دلدل دا چې هغه ډیر د سنتو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقه سره ملازمي د عبد الله بن عمرنه علوا او سعيد بن مصيب رحمه الله فرمایي او کچیر ته ما د یو عالم يا د یو کس په بارکه دا فتوا ور کوله چې دا د جنت ولاو نه دینه ما به ویلې و چې دا ابن عمر ده او غدا وجه چې اغه ډیر زیات د سنتو اتباع کول حتی چې داغه په سيرت کې رازي چې اغه به کله حج ته نو په هغه ځای کې بشپکول په کوم ځای کې چې بر رسول الله صلى الله عليه وسلم شپکړی و او په هغه ځای کې به به د بدی معفي قزا حاجت کوو په کوم ځای کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم قزا حاجت ته تلعو بلکې دا به سرات کې دا لارې چاغه به د خپل سورلې د کم خر بو یا چ با اس او یا وخ بو چاغه ور باندې ناس نو دا به داس داس په دې لار کې بوله ول د دې د وجه نه چې د دې سورلې د خپل هغه ځای باندې ولګي په کوم ځای کې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سورلې په خه لګي دل او الته یې خو او رسول الله صلى الله عليه وسلم په بارکی با همیش چې بده نو ابن عمر رضی الله تعالی عنه ته بجلا ورتله او د اغه سرب نوم سر به ابن عمر رضی الله تعالی عنه کې یو د صفات هم چې اغه زاهد انسان د دنیا سر هیڅ رغبت نو د دې وجه نه څو زل اغه ته د خلافت پیشکش او تراشه شه خو ابن عمر رضی الله تعالی عنه باغا با رات کول زه خلافت نغواړم او دا د دې وجنه چې اغا ډیر زاهد و وای یو وخت اغا یو غلام او د عبد الله ابن عدی په نوم باندې عراق ته تله واپس چرالین ابن عمر زنه ته ویل شي یا سېدی ای زما سردار ما تا ته یو هدیه یو تحفره ورونه دا نو غول څه شه دی ول یو شمیر تراوله چې جوارش ورته ویل کی نو غرتل جوارش به څه شه دی د غلام ورته د دا جوارش داسې یو شېده دا چې انسان وخره نو دغه هاضمه قوی کوي یعنی ډوډۍ سړې وخره هغه هضم کوي نو ابن عمر زن هو ورته و فرمایل چې ما د پ الله قسمه زما څلويخ کاله کېږي چې په ډوډۍ مول شوه نه ما نو زبداج د وایته څنګه ضرورت پیدا کوم چې په هغه باندې ز ازمرا اولما